It's so embarrassing. دا ډیر شرمناک دی. دا ډیر شرمناک دی. He is my neighbor. هغه زما ګاونډی دی. هغه زما ګاونډی دی. He lives abroad. هغه بهر ملک کې اوسیږي. هغه بهر ملک کې اوسیږي. I will send you my photograph. زه به درته خپل تصویر درولېږم. زه به درته خپل تصویر درولېږم. No one lives there. هلته هیڅوک نه اوسیږي. هلته هیڅوک نه اوسیږي. I am on leave for a month. زه د یوې میاشتې په چوټۍ یم. زه د یوې میاشتې په چوټۍ یم. I don't live here. زه دلته نه اوسیږم. زه دلته نه اوسیږم. Take a little rest. لږه دمه وکه. لږه دمه وکه. Does he stay with you? آیا هغه تا سره اوسیږي؟ آیا هغه تا سره اوسیږي؟ Send some good books for me. ما دپاره څه ښه کتابونه راولېږه. ما دپاره څه ښه کتابونه راولېږه. I saw it with my own eyes. ما هغه په خپلو سترګو ولیدو. ما هغه په خپلو سترګو ولیدو. He gave me this news. هغه مالا دا خبر راکو. هغه مالا دا خبر راکو. I have something to tell you. ما سره تا ته د ویلو څه دي. ما سره تا ته د ویلو څه دي. Does it make any difference? آیا د دې سره څه فرق پرېوځي؟ آیا د دې سره څه فرق پرېوځي؟ Don't force me. ما مجبوره کوه ما. ما مجبوره کوه ما. How did you find Peshawar? پېښور درته څنګ ولګېد. پېښور درته څنګ ولګېد. Will you do me a favor? آیا په ما به یو ملاحظه وکې؟ آیا په ما به یو ملاحظه وکې؟ I was out of station. زه د اډې نه بهر وم. زه د اډې نه بهر وم. Do something now. وس څه وکه. وس څه وکه. She couldn't hold her tears. هغې خپلې اوښکې منع نه کړې. هغې خپلې اوښکې منع نه کړې. Help me a little. لږ مدد مې وکه. لږ مدد مې وکه. She couldn't hold her laughing. هغې خپله خندا منع نه کړه. هغې خپله خندا منع نه کړه. I never told you to do that. ما تا ته د داسې کولو هیڅکله نه دي ویلي. ما تا ته د داسې کولو هیڅکله نه دي ویلي. I have a car. ما سره موټر دی. ما سره موټر دی. Or I have got a car. ما سره موټر دی. I don't need it. دا می نه دی پکار. دا می نه دی پکار. He has a computer. هغه سره کمپیوټر دی. هغه سره کمپیوټر دی. Has Ali arrived at home? آیا علی کور ته را رسیدلی دی؟ آیا علی کور ته را رسیدلی دی؟ Avoid bad company.
د خراب ټولګي نه ځان ساته. د خراب ټولګي نه ځان ساته. It is your responsibility. دا ستا ذمواري ده. دا ستا ذمواري ده. Let it be. پرېږدوئ. پرېږدوئ. Forget it. دا هېر کا. دا هېر کا. Leave it. دا پرېږده. دا پرېږده. He is unwell. د هغه طبیعت ښه نه دی. د هغه طبیعت ښه نه دی. I forgot to tell you that. تا ته مې دا ویل هېر شو. تا ته مې دا ویل هېر شو. I had an accident yesterday. پرون را باندې حادثه راغله. پرون را باندې حادثه راغله. How do I look? زه څنګه ښکارم. زه څنګه ښکارم. Where does this road lead to? دا سړک چرته وتی. دا سړک چرته وتی. I am going to take bath. زه لامبلو لازم. زه لامبلو لازم. You have given me a rupee extra. تا مالا یو روپۍ سیوا را کړې ده. تا مالا یو روپۍ سیوا را کړې ده. I will think about it. زه به دې باره کې سوچ وکم. زه به دې باره کې سوچ وکم. This cloth is of inferior quality. دا ټوکې کمتر معیار واله دی. دا ټوکې کمتر معیار واله دی. Give me a hand. زما مدد وکا. زما مدد وکا. The sky is overcast. په اسمان وریځې راغلي. په اسمان وریځې راغلي. I had a glass of water. ما سره یو ګیلاس اوبه وې. ما سره یو ګیلاس اوبه وې. You look younger than your age. ته د خپل عمر نه کم ښکارې. ته د خپل عمر نه کم ښکارې. I had a fever last week. تېره هفته مې تبه وه. تېره هفته مې تبه وه. I had a doubt. زما شک و. زما شک و. He looks older than his age. هغه د خپل عمر نه سیوا ښکاري. هغه د خپل عمر نه سیوا ښکاري. I had some questions. ما سره څه سوالونه وو. ما سره څه سوالونه وو. I am feeling sleepy. ما له خوب راځي. ما له خوب راځي. I had no money. ما سره پیسې نه وې. ما سره پیسې نه وې. I am feeling appetite. زه وږی شوی یم. زه وږی شوی یم. Or I am feeling hungry. زه وږی شوی یم. I had a good time. ما ښه وخت تیر کو. ما ښه وخت تیر کو. I am feeling feverish. زما تبه ده. زما تبه ده. I had to eat. ما لره خوړل وو. ما لره خوړل وو. You should be ashamed of yourself. تا لا په خپل ځان شرم کول پکار دي. تا لا په خپل ځان شرم کول پکار دي. I had to study a lot. ما له ډېره مطالعه کول وو. ما له ډېره مطالعه کول وو. How is your study going on? پړای دې څنګه روانه ده.
پړای دې څنګ روانه ده. I had to go. ما لراتله وو. What is going on in his mind? د هغه دماغو کې څه روان دي. I had to run. ما لراتښتېده وو. He doesn't teach English. هغه انګریزي نه ښيي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.